بسم الله الرحمن الرحیم. راځو کیوري ته کیوري ډیزاین ته دا ټیبل اډ کوو. ټول فیلډونه یې راخو او دلته یې ایږدو. تېره ورځ مو چې کوم په ډپارټمنټ کې مو کار وکړی، نن ورځ بیا راسو په دې کوم نیم او لاست نیم کې به یو اندازه کار وکړو. نیم ته راځم، دلته لومړی چې کوم دی زه غواړم چې یو داسې سرچ باکس ولرم چې په هغې کې کله زه یو نوم سرچ کړم هغه باید راته څه شي راته پیدا کړي. نو زه دلته ورته لیکم چې type a name to find او قوس به راوځه کنټرول W S. دا کیوري د چی په نامه ثبتوم، مثلا د سرچ نیم په دې نامه به دا کیوري چې کومه ثبت کړم. اوکې اوس وګورئ یو کیوري را سره پیدا شو سرچ نیم په دې ډبل کلیک کوم. اوس وایي څوک دې په کار دی، مثلا زه ورته لیکم چې بصیر مې پکښې په کار دی. اوکې ورې بصیر راته چې راته راپورته کوي. راځم مثلا یو بل نوم ورکوم، مثلا د سایپ چې کوم نوم دی سایپ ورکوم. اوکې ګورئ هماغه سایپ راته چې راته راپورته صحیح شو. ښه بیا هم ګریډ ته راځو او کیوري ډیزاین ته راځو. دغه ټیبل چې کوم دی دا اډ کوم، د دې ټول محتویات راخو دلته ایږدو. دا ځل بیا کوم چې دی لاست نیم دی. په لاست نیم کې غواړم چې د یو چا تخلص چې کوم دی هغه ورته سره ورکړم، هغه تخلص راته راپورته کړي. قوس شروع ټایپ لاست نیم to find دا به ورته ولیکم. دغسې وروسته بېرته قوس بسته کنټرول W S. دا کیوري په څه نامه ثبت دی، دلته ورته لیکم چې دا کیوري ثبتوم سرچ لاست نیم په دې نامه سره دا کیوري چې کوم ثبتوم سرچ لاست نیم. اوکې راځو په دې کې یو تخلص د یو چا چې کوم ورکوم. مثلا زه یو تخلص ورکوم چې د لایق کوم تخلص دی لایق راته پیدا کړه. اوکې ګورئ همغې راته چې راته پیدا کړه. مثلا راځم یو بل تخلص ورکوم چې د وفا کوم تخلص د چا تخلص یو هغه راته پیدا ګورئ. نو وفا خالد دی نوم یې، وفا دی ډاکټر دی دا څه وروسته چې کوم دی کریټ ته راځم، کیوري ډیزاین ته راځم، بیا همدغه ټیبل راځم ټول فیلډونه یې راخم دلته یوځم. دا ځل چې کوم دی نیم، دا ځل یې ورته وایم چې د چا د نامه په سر کې د ای توری وي هغه راته چې راته پیدا کړه. دلته لیکم لایک، هغه څخه وروسته ډبل کوټیشن ای سټار او دغه وروسته بل ډبل کوټیشن صحیح شو. د چا د نامه په سر کې چې د ای توری وي هغه راته پیدا کړه. کنټرول W S. دلته دا کیوري په څه نامه ثبت دی فرست لیټر ای صحیح شو. اوکې په دې نامه یې ثبتوم. راځم دې ته اوس وګورئ د چا د نامه په سر کې چې د ای توری وي هغه ټوله چې کړل راته پیدا کړه. که زه ټیبل ته مثلا راسم، دلته یو بل نوم ولیکم د چیش په نامه باندې د اکرام په نامه باندې اکرام. راځم ګوره دلته سرچ ته راځم او غواړم چې دا نوم وګورئ څو کسان سو سره 4 کسان سو. هغه اکرام چې کوم دی هغه هم راته راوړ سر مخلاص وپنې. اوس بیا ورته وایم دا ځلې بیا ورته وایم چې د چا د نامه په پای کې د ای تورې وي هغه راته چې راته پیدا کړه، یا یو بل تور ورته ښیم. ډیزاین ویو ته بیا راځم، دا ځلې بیا ورته وایم چې لایک دغه څه وروسته ډبل کوټیشن، دا ځلې بیا سټار، دغه څه وروسته مثلا د پای توری چې کوم مثلا اف کوم توری چې دا ورکوم د چا د نامه په پای کې چې د اف توری وي هغه راته پیدا کړه ډبل کوټیشن. راځم دا چې کومه ثبتوم، دغه څه وروسته چې ورته وایم یس ورته وایم صحیح شو. اوس راځم دا ګورئ وایي چې د دې کس د نامه په پای کې د چی دی د سیف دی، په پای کې کوم توری دی اف توری دی. سره په خبر خلاص وو. ښه کریټ ته راځم، دغه څه وروسته بېرته کیوري ډیزاین ته راځم، دغه کوم ټیبل چې دی دا اډ کوم صحیح شو. دا ټیبل به راواخلو. دلته چې کوم دی لومړی چې کوم دی ریزلټ کې لومړی ویو دی. ویو څو ډول، یو ډاټا شیټ ویو دی چې په دې ډول یې درته شو کوي، اسکیول ویو دی په دې ډول، او ډیزاین ویو دی چې ته کولی شې چې تغیرات پکښې راولې صحیح شو. بل چې کوم دی رن دی. د رن وظیفه څه شي دی، مثلا زه ورته وایم چې په دغه لیست کې د دغو کسانو لاست نیم او اور ټایم چې کوم دی دا مرته ښکاره کوو په دې ټیبل کې. هغه وروسته رن ورته وایم. وګورئ لاست نیم او اور ټایم یې اوس موږ سره نه شو کېږي. بېرته راځم ډیزاین ویو ته بېرته ورته وایم چې لاست نیم یې راسره ښکاره کړه خو اور ټایم یې صرف مو ښکاره کوو. دلته رن ورته وایم. اوس بیا وګورئ دا د لاست نیمونه یې راسره ښکاره کوي په دې ټیبل کې خو اور ټایم یې نه ښکاره کوي. راځم ډیزاین ته ورته وایم چې ټول راته چې راته شو کړه. دغسې وروسته رن وګورئ اوس یې اور ټایم هم راته چې کوي راته شو کوي صحیح شو. دغسې وروسته کیوري ټایپ دی، د کیوري بڼه یا د کیوري ډول. لومړی سلیکټ دی او دغسې وروسته میک ټیبل دی. اوس وګورئ زه ورته وایم چې په دې کې ماته یو دانه چې شي جوړ کړه، یو ټیبل جوړ کړه. په هغه ټیبل کې یو ټیبل راته جوړ کړه، داسې یو ټیبل راته جوړ کړه چې په هغې کې اور ټایم
او لاست نیم دا شان دي چې کې ما سره دي او پیډ او ناٹ پیډ دا دي نه را سره شو کیږي زه غواړم چې دا چې کوم یو ټیبل جوړ کوم اوس خو چې زه ثبت کوم د کیوري په ډول غواړم چې یو ټیبل جوړ کوم دلته ورته چې میک ا ټیبل نه هغه ټیبل ته څه نوم ورکړه هغه ټیبل ته مثلا زه نوم ورکوم چې مای پرایویټ ټیبل د په دې نامه باندې چې کوم ثبتوم او دغه صورت ورته چې ورته اوکې وای صحیح شو کنټرول ډبلیو دا کیوریم ثبتوم یس دا کیوري به په نامه باندې ثبتوم مثلا دا کیوریم په دغه د پرایویټ ټیبل یا پرایویټ ټیبل په نامه باندې کیوري هم چې کوم سره ثبتوم اوکې ورته اوس وګورئ زموږ سره یو پرایویټ ټیبل په نامه کړی چې په دې باندې ډبل کلیک وکم او یس دلته به هغه زموږ سره چې سی وګورئ و یو ار اباوت ټو پیسټ 15 روګانی into a new table دلته یس ورته هم زموږ سره وګورئ یو نوې ټیبل د مای پرایویټ په ټیبل په نامه باندې یو نوې ټیبل ګورئ سره راخلاصو زه ولې ټیبل را سره جوړ شو ځکه موږ ټیبل چې کړیو سلیکټ کړیو اوس که زه چیرې راسم دا ټیبل بیا هم چې کوم ډیلیټ کوم کنټرول ډبلیو دا کلوزوم دا ټیبل بیا هم چې کوم ډیلیټ کوم یس کولای شم د دې د لارې بل نوې ټیبل هم همدارنګه چې ما خپل په خوښه جوړ کړی هغه پیسټ کړم دلته ډبل کلیک یس وګورئ بیرته هغه ټیبل راته چې راته پیسټ کړي ما په خپل خوښه جوړ کړی چې اور ټایم او پیډ او ناٹ فیډ او دا شان راته مشو کو صحیح سو اوس نو دالته چې کوم دی چې زه کله ډبل کلیک ور باندې وکم ماته یو ټیبل د چې کوي جوړوي څنګه کولای سم چې زه د دې څخه اوس یو کیوري جوړ کړم نو بیرته راځم دې ته او دلته ورته وایم چې ډیزاین ویو دا ځلې به میک ټیبل نه سلیکټ کو بلکې سلیکټ خپل سلیکټ کو صحیح سو دا ورسته چې شوی کنټرول ډبلیو یس اوس وګورئ دغه څخه د مای یو چې جوړه سو یو کیوري ځنی جوړه سو ښه راځو دا ورسته بیا هم کیوري ډیزاین ته راځو بیا به دغه ټیبل 1 په نامه چې کوم دی دا به اډ کو ښه د دې ټول فیلډونه براوه خو دلته به کښیږدو دغه ورسته چې کوم دی سلیکټ او میک ټیبل خو سره لا دغه ورسته اپند دی اپند یعنی نشلول یا ورسره وصلول سره کوم مثلا زه دلته چې کوم دی کریټ ته راځم یو بل نوې ټیبل هم چې کوم جوړه یو د ټیبل 1 په نامه دی یو بل ټیبل هم دلته چې کوم جوړم ټیبل ډیزاین ته راځم په دې ټیبل کې لومړی چې کوم دی آی ډي لیکم ښه آی ډي او ډي ته به یو نمبر انتخاب کو دغه ورسته چې کوم دی نیم د نیم شارټ ټیکس دغه ورسته چې کوم دی ډیپارټمنټ به ولیکو ډیپارټمنټ به ولیکو او دغه ورسته چې کوم دی سالري به ولیکو راځو دا ډیپارټمنټ دا به ډیپارټمنټ کو ښه کنټرول ډبلیو یس دا ټیبل په سانه ثبت دی د ټیبل 2 په نامه باندې پام دا نو پرایمري کی دی نه لري صحیح سو اوس څه کوم اوس زه راځم ګوري یو د ټیبل 1 په نامه دی را سره او بل د ټیبل 2 په نامه دی را سره مثلا دا ټیبل دی دا به ډیلیټ کوم دا مې پرایویټ ټیبل د ټیبل 2 په نامه په ټیبل 2 کې چې کوم انټری کوم مثلا یو کس چې کوم دی د خالد په نامه خالد ورچوم خالد چې کوم دی ډاکټر دی او سالري دومره چې د سالري دی یو بل کس دی دا بیا مثلا د چا په نامه دی د جاوید په نامه دی جاوید چې کوم دی منیجر دی او د چې کومه د دومره چې د سالري دی ګوري اوس دوه ټیبل دي زه غواړم چې دغه ټیبل او دا ټیبل سره چې کوم اپند کوم یعنی سره وین شلوم سره چې کوم سره وصل کوم نو د دې لپاره زه راځم دلته به یس ورته وایي او دلته به اوکې کو اوس چې کوم دا ټیبل 1 دی دا ټیبل 1 ما سلیکټ کړی دی راځم کریټ ته او دلته کیوري ډیزاین ته راځم دا کوم ټیبل 1 چې دی دا به راواخل دلته به چې کو اټ کو صحیح شو دا ټول محتویات به راواخل دلته به کښیږدو ښه اوس چې کوم دی دلته راځم اپند ورته وایم اوس وایي دلته چې کوم یو دی ما چې انتخاب کړی دی ټیبل 1 بغواړي چې د کوم یو سره چې کې اپند کې یعنی کوم یو سره 1 شله زه ورته د ټیبل 2 سره دلته کوم یو پکې انتخاب وم د ټیبل 2 په نامه چې کوم دی هغه ورته انتخاب وم صحیح دغه ټیبل 1 غواړم چې اپند کوم 2 د چا سره د ټیبل 2 سره دلته ورته شو ورته اوکې وم صحیح اوس راځم کنټرول ډبلیو ورته دا ثبتوم یس د چش په نامه ثبتوم دا د اپند په نامه باندې کوم ثبتوم هلته ورته اوکې اوس وګورئ اپند زموږ ته دلته شي سره راغلی اوس وګورئ ټیبل 1 ته زه راځم په ټیبل 1 کې دا نومان دي او همدارنګه راځم کوم یو ته راځم په ټیبل 2 ته په دې کې دا دوه نوم دي یو د خالد دی یو د چا دی د جاوید دی اوس غواړم چې د چیز کوم سره اپند کوم یعنی یو لبل سره یا 1 شلو
نو د دې لپاره زه راځم پر دې اپینډ باندې ډبل کلیک کوم او دلته ورته چې وایم یس وایم. دلته ګورئ یو آر اباوټ ټو اپینډ 15 روګانې د ټیبل 1 15 روګانې په ټیبل 2 کې چې کېږي اپینډ کېږي دلته ورته یس وایم. اوس راځم دا ټیبل چې کوم اوپن کوم ګورئ د هغه ټولې روګانې به دلته چې سوي وي راغلي ومولیدل د ټیبل 1 ټولې روګانې ریکارډونه چې راغلي دي و ټیبل 2 ته راغلي دي. سره په خبره خلاصو. نو دا و د اپینډ کار. دغه څه وروسته راځو کیوري ډیزاین ته بیا به همدا ټیبل 1 راواخلو او دلته به کښېږدو. دغه څه وروسته چې کوم دی اپډیټ دی. اپډیټ څه وظیفه اجرا کوي؟ مثلا زه و دې ټیبل 2 ته راځم. په ټیبل 2 کې دغه کم کسان چې دي مثلا زموږ سره څو دي 19 کسان دي. دا 19 کسان نه بلکې تاسو دې فرض کړئ چې دا 19,000 کسان دي. اوس نو په دې کې یو نفر چې دنده یې پرېښوله دنده نو د هغه نفر په ځای باندې بل نفر راغلی. دا چې زه په دې 19,000 کسانو په لیست کې ګرځم نو دا ډېر تکلیف دی چې بیا هغه نفر دی د هغه نوم خرابوم د هغه پر ځای باندې بیا دا چیش کوم لیکم. زه ورته یو دغه ورته جوړم د چی په نامه ورته جوړم د اپډیټ په نامه باندې همدا ټیبل چیش کوم راخمه د دې فیلډونه دلته ایږدمه دا ځلې ورته چی وایم دا کیوري ډیزاین کې ورته ډیزاین او دلته ورته چې وایم ورته اپډیټ وایم اپډیټ. اوس نو دلته وګورئ چې اپډیټ را سره چې څو را سره راغی. اوس په اپډیټ کې زه باید څه ولیکم؟ لومړی چې کوم دی نیم اپډیټ. په اپډیټ کې زه لومړی لیکم قوس شروع دلته ورته وایم چې ټایپ ا نیو نیم. د نوي کس چې کوم راغلی د هغه نوم چې راته ولیکه. صحیح شو. په دویم کې کرکټریا ده. په کرکټریا کې دلته ورته لیکم چې ټایپ قوس شروع bracket type old name. صحیح شو. to update دا به مور سره چیز کور سره ولیکو to update او دغه څه وروسته قوس بسته. صحیح شو. په لومړی کې مې ولیکل چې نوی نوم ولیکه. په دویم کې مې ولیکل چې نوی نوم چې مې کله ولید هغه راته چیش راته اپډیټ کړه. صحیح شو. کنټرول ډبلیو دا کیوري ثبتوم یاس د چیش په نامه باندې دا کیوري ثبتوم مثلا دا د اپډیټ په نامه باندې دا چې کوم ثبتوم. صحیح شو. کله چې نوی کسان راځي په دې کې باید اپډیټ کړم دلته یاس ورته. اوس د اپډیټ په نامه کیوري سره چې سره فارس اوس راځم دلته یاس ورته. اوس دلته څه وای ټایپ ا نیو نیم. صحیح شو. یو نوی نوم چې شکه ولیکه. لومړی چې کوم دی زه دې ټیبل ته راځم په دې ټیبل کې ګورم مثلا دغه کوم چې لومړی نوم د شفیع په نامه دی دا غواړم دې وظیفه پرېښې د دې پر ځای باندې چې راغلی دی یو بل کس راغلی دی. نو دلته زه راځم یاس ورته وایم ټایپ ا نیو نیم. نوی نوم ولیکه. نوی نوم کم یو راغلی دی مثلا زه ورته وایم چې نوی نوم د رحیم په نامه چې سوی دی راغلی دی ورته اوکې وایم. ټایپ اولډ نیم ټو اپډیټ. هغه زوړ نوم ولیکه د چا پر ځای رحیم راغلی دی مثلا زه ورته وایم چې د شفیع په نامه چې کوم یو دی دغه پر ځای راغلی ته ورته اوکې وایم. دلته ورته چې وایم یس وایم و یو آر اباوټ ټو اپډیټ ون رو دلته یس ورته وایم. اوس راځم ګورم چې هلته رښتیا هم بدل شوی دی او که نه دی بدل شوی. ګورئ د شفیع په نامه باندې څوک راغلی دی؟ رحیم راغلی دی. سر مو خلاص. اوس غواړم بیرته د رحیم نوم مو چې بدل کړم شفیع ته بدل کړم دلته اپډیټ ته راځم یس ورته وایم ټایپ ا نیو نیم. نوم ولیکم مثلا زه شفیع ولیکم یس. زوړ نوم د چا پر ځای باندې راځي؟ زه ورته وایم چې د رحیم پر ځای راځي. صحیح دی. رحیم ورته ولیکه اوکې یس. کنټرول ډبلیو دا به چې کوم ثبت کړم ټیبل 1 راخلاصه ګورئ بیرته چې شوی دی شفیع راغلی. خو اوس یوه بله خبره ده مثلا زه راځم دلته یو بل نفر هم چې دی شفیع راسره شته دی راځم دلته یو شفیع دا شفیع چې کوم دی دا بیا ورته لیکم چې دی بیا چې کوم دی چې شي دی مثلا هغه ډاکټر دی دی منیجر دی. صحیح شو. یو بل شفیع هم چې کوم دلته لیکم چې دا بیا دا به ولیکم چې دا بیا افیسر دی دا بیا را سره افیسر دی. اوس درې د شفیع په نامه درې کسان را سره چې دي را سره شتون لري. خو زه باید څه وکړم راځم دلته چې زه کله اپډیټ ورکړم یعنې یو نوم ورکړم هغه چې دلته که یو شفیع که لسې که 50 د ټولو پر ځای چیش کوي راولي. خو دا رقم غلط دی. زه چې زما کم نفر په کار دی هغه شفیع مثلا په دې کې زما کم شفیع په کار دی په دې کې زما چې کم شفیع دی هغه کم افیسر دی. افیسر باید ورته چیش کوم ورته انتخاب کړم. نو زه راځم دلته د ډیزاین ویو ته راځم دلته چې کوم دی دغه فیلډ یې راخمه کوم فیلډ دی د ډپارټمنټ فیلډ دی چیش کوم راخم دا مې دلته کښېښوی. په ډپارټمنټ فیلډ کې دلته ورته لیکم چې بریکټ او دغه څه وروسته چې کوم دی ټایپ نیو ډپارټمنټ صحیح شو. هغه څه وروسته بریکټ او په کرکټریا کې ورته لیکم چې ټایپ اولډ ډپارټمنټ
او دغه څه وروسته یې بریکټ. دلته به یې وګورئ چې دلته مو هم بریکټ ورکړی او که نه دلته به مو بریکټ نه وي، دلته بریکټ. اوس دا چې کوم کنټرول ډبل دا ورته وایم یاس ورته وایم او دلته هم اوکې. دې کې څه مشکل راغلی دا بیرته سره ولیکو. دلته بریکټ ټایپ اولد ډیپارټمنټ دغه څه وروسته بریکټ کنټرول ډبلیو ایس. اوس وګورئ اوس راځم په دې کې درې د شفیع په نامه درې کسان دي، خو زما چې کوم شفیع په کار دی هغه کوم شفیع دی مثلا هغه افیسر چې کوم دی دا په کار. نو زه دلته اپډیټ ته راځم دلته یس ورته وایم. دلته لومړی سره ته وایي ټایپ ا نیو نیم، نوی نوم ولیکه. نوی نوم څوک دی مثلا نوی نوم زه ورته رحیم لیکم د رحیم په نام. اوکې اوس وایي ټایپ نیو ډیپارټمنټ رحیم چې شي دی رحیم مثلا ورته وایم چې کوکر اشپاز دی نوی صحیح څه. اوکې ټایپ اولد نیم ټو اپډیټ د چا پر ځای باندې راځي د زاړه کس نوم هم ولیکه مثلا د زاړه کس نوم ورته وایم چې هغه کوم یو دی شفیع دی. اوکې ټایپ اولد ډیپارټمنټ شفیع خو څو درې دانې را سره دي، کوم شفیع غواړي هغه ډیپارټمنټ دلته ولیکه. زه مثلا ورته وایم چې هغه افیسر چې کوم و هغه راته پیدا دلته اوکې ورته وایم دلته اوکې کنټرول ډبلیو. اوس راځم دا ټیبل 1 ګورم. ګورئ دا شفیع په خپل ځای دی، ډاکټر دی په خپل ځای دی، دا شفیع هم په خپل ځای دی، خو اما دغه شفیع چې و چې افیسر و دا یې په رحیم بدل کړي او چې شي کوي اشپزي کوي.